डबल रूल्स वाला और तीन रूल्स वाला वीडियो संगा तासो जोड़ा वाले शे कचर तासो टिकटॉक दफारा डबल रूल ट्रबल रूल्स वाला वीडियो जोड़ा वही नो दा वीडियो रासा पूरा गोरे दी वीडियो के जरिए तमंगा पूरा तरीका खायू तो ना मख के दोस्तान तासो बाय एप्स इंस्टॉल कई अगनुम दे कैप कट CAPCUT कैप कट दा बतासो इंस्टॉल कई چکلم دا انسٹال کو بیا بتا سو دا اوپن کئی چکلم کیپ کٹ اوپن کو دوستانو تاسو ته بخکاری نیو پروجیکٹ پدی باندې به کلک وکئ دلته بتا سو هغه ویډیو راواله کوم ویډیو باندې تاسو ڈبل رولز او تھری رولز والا ویډیو جوړاوی هغه ویډیو بتا سو سلیکٹ کئی سو اس دا ویډیو سلیکٹ کوم چکلم دا سلیکٹ کو تاسو بلاندې ښکاری 8 په 8 باندې به کلک وکئ دوستانو زموږ سره دا ویډیو رااله اوس پدی باندې ز ڈبل رولز والا ویډیو جوړوم تاسو ښکاری اورلے باندې به کلک وکئ تاسو ایڈ ورلے واپس کلک کئی دینا بعد دوستانو تاسو کم ویڈیو چو مخ کی تاسو سلیکٹ کرے واغا ویڈیو واپس بیا سلیکٹ کئی دا ویڈیو سلیکٹ کوم واپس بے ایڈ کلک کئی اور دا ویڈیو ما سلیکٹ دوستانو دی ویڈیو بتاسو اس بیک گراؤنڈ ختم کئی تاسو بلان دی راشد انتے بے دیکھ لے ریمو بیک گراؤنڈ بے کلک کئی ما چی پا دویم زر کم ویڈیو راواغیستا دا غا بتاسو بیک گراؤنڈ ریمو کئی ٹھیک دا دا بتاسو لگ شان را دیکھوا کئی لگ زوم بے لگ دی لگ غٹ کئی یہ بولی سے بھائی شانتی کہ دیزی بتا سدا صحیح کہ ٹھیک دا تا سو زوس ہائے ما دا ڈبل رولز والا ویڈیو جوڑا شو اس پدی بانی تا سو تین ڈبل رولز والا تا سو ویڈیو جوڑا وین تا سو واپس ایڈ ور لے کلک کئی واپس پدا کا ویڈیو واپس بیا را واخ لیں ایڈ با کلک کی بیا ما چ کم تین بار ا ویڈیو واپس را واغ استاغنا بتا سو واپس ریمو بیک گراؤنڈ بت ریمو کچ بیک گراؤنڈ ریمو کو تا سو با دیکھو دا راوڑے لگ زومنگ با دی غٹ کئی دے سا یو شانتی شی صحیح دا تاسو زو خایمه زمون سره ترول رولز والا ویډیو جوړه شو تاسو دا سیو کول غواړی تاسو ته بره دا تیر نشان ښکاری دی ګوټ کې په دې باندې به کلک وکړئ په دغه طریقه باندې دوستانو ډبل رولز والا او تین رولز والا ویډیو جوړیږي امید لرم په ویډیو باندې پوښښوي کچرته بیا هم پوښښونی زمونږ نه په کمنټس کوم تاسو کولای شئ وسماله راکې اجازه الله فرمان.